Yawolasam Oktober tarihi tayyor ani ule. Yawolasam Oktober ita bas ko awaz di ka rehan di di malgari je kim di na de je kim ado tartib marti bar ta set kavi war ta gardi tayorai mayorai je kim ado paise mai se koma ko war sara kavi ta khpala che kadi khpala khpala khabar ka wazatan da buskum ma ha wala zos dubai ke mo ma dera tayuri kadi da khpala je kim ado wala sam october de para او دینا مخشه چې کې ما دو خپل دون وقف کړه د خاص د پی ټی ایم د پرا او پی ټی ایم ملګری چې سیم را دي خزان په حال زو ځان د قربانۍ ته تیار کړي ها ځون می قربانۍ ته تیار کړه او یل سم اکتوبر ته ان شاء الله خپل روان یو سیدا نه ورځي بکنه ورځبه وکیل ته دا خبر نشته تا ته خو پته ده چې وزیرستان خلک په منظور باندې چې کوم د سرینه قربانوي ته به ورته ته ځان د ورځې قربانۍ کړه د شپې څنګه ورځې شپې خو قربانۍ نه شي ورکړی د شپې ورځې په رڼو به جنګېږي به شپې به جنګېږي ورځې به جنګېږي په میدان باندې اوس قربانۍ ته کوم ټایم کې ورکې قربانی میش 24 گھنٹے تیاری وکیل صاحب کا پیسے قربانی وی او کاذ دی زون قربانی وی دے سار قربانی ہر طرف تے ورتا تیری دا وختان دی کونیان وی دا وختان دی کونیان وی تے قربانی والا نہیں تے قربانی والا نہیں قربانی والا نہیں دا وختان دی کونیان وی زن زن قربانی ته مده ده تیره دختن می سنگه ده کٹنگ سی کرده ایف نیده کلی زن می قربانی ته دیر کلی دوار ده منگستر گسری چوبیس گنٹه ده منگستر گسری وکیل لوکیشن را کی مور دی ربان غیر که خور دی ربان غیر چرا وکیل لوکیشن واری که زن پا خوجه رواش کتا که که بچه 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 خانه پورت کتا کم ده خور کوسته وغیم وکیل لوکیشن نکی مور دی ربان غیر که خور دی ربان غیر بچه خانه پورت کتا کم که بخوجه رواش کتا کم $69 دې مور سره وکم زیشان استا په خور کې نو منډم زیشان استا خور وایم تا یو لسم اکتوبر لسه تیارې نیولې یو لسم اکتوبر تر لسه تیارې نیولې یو لسم اکتوبر تر لسه تیارې نیولې و مور دې وینو منډم یو لسم اکتوبر تر لسه تیارې نیولې چونګو ستا په خور غېږې منډمه چې ته ما سره ګیمونه لګې او تا د یو لسم اکتوبر هېر کړی او ظاهر ستا خو په مور دا پی ټی آی منډم دلته د مور کوس ازادېږي د مور کوس ته ازادېږي د مور کوس پنجاب تورمخې نه به ازادي دل اخلو د لوی افغانستان سره به یوځای کیږي دا ټول پښتانه به یوځای کیږي د لوی افغانستان سره هلته به ټي ټي پي حکومت وي او دلته به طالبان حکومت وي نړۍ نشي ماتولی اخیرانه فیصله دغه ده زما تاسو سره دا مشوره د منظور پښتون صاحب چې ټول له ټي ټي پي سره یو ځای شي ټول ټي ټي پي سره یو ځای شي
پاس پر طالبان حکومت ولاندې بر ٹی ٹی پی حکومت کوس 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 پتا حکومت کوي مریم نواز پتا حکومت کوي کوس کوس پتا حکومت کوي کوس کوس پتا حکومت کوي کوس کوس تمہاری حکومت کوي کوس مریم نواز کوس پتا حکومت کوي لینو مانی چې نه کی په مور مرینو مړنه تاسو ته ما ویلي لیندې برابرې کړي تاسو رشتې لیندې برابرې کړي صحیح ټوپک وته لاس کوي په خور مرینو منډه مارکوړې پسې ټولې را وباسئ تاسو ته ما د الیکشن نه ویډیو کړې وه چې لیندې راوالی او تاسو رکوانۍ زامنو رشتې لیندې راواغستئ تاسو رشتې لیندې راواغستئ ټوپک وته لاس کوي ټي ټي پي سره یو ځای شئ